په دې باندې ډېر خوشحاله یم چې یو داسې ځای کې ولاړ یم چې دا مخکې زموږ کور و، نن هم زموږ کور دی. موسی خان شهید چې کومې منډې پاټۍ لپاره والي، هغه چې کومې قربانۍ ورکړي، کوم جدوجہد چې کړی دی، هغه موږ کله هم نشو هېرولی. نن دا موږ لپاره ډېر د خوشحالۍ او د اعزاز خبره ده چې د هغې بچو، د هغوی خاندان چې دی، هغوی سره بیا موږ دلته کې ولاړ یو، تاسو سره مخاطب یو. دا ما لپاره ډېر د خوشحالۍ او د اعزاز او د فخر خبره ده. ما ته یاد شي چې د موسی خان دوا لپاره زه راغلی وم، همدې دیرې کې موږ ناست وو، دوام کړی وه. هغه وخت کې تاسو ټولو ډېر د مینې اظهار کړی و، او نن هم په دومره شارټ نوټس باندې چې دا پروګرام موږ صرف د 2 ورځو په نوټس باندې ایښی دی. موسم هم داسې څه ډېر ټیک نه و، دا ورځې هم داسې دي چې ډېرې لنډې ورځې دي. خو د هر څه باوجود په دومره ګڼ تعداد کې چې تاسو دلته کې راغلې، موږ هم چې دا کم عزت راکړو، موږ ته چې کوم دا مینې اظهار وکړو، ستاسو دا عزت، ستاسو دا مینه به زه همیشه همیشه یاد ساتم. عزتمندو، دا هم ما لپاره د خوشحالۍ او د اعزاز خبره ده چې زه داسې خاورې باندې ولاړ یم، په داسې غرونو کې ولاړ یم چې دې علاقې ته شهید وطن حیات محمد خان شیرپو خپل دویم کور ویلي. نو نن دا ما لپاره د اعزاز خبره ده چې زه خپل کور ته راغلی یم. عزتمندو، ما نه مخکې شاه سعود خان هم خبرې وکړې، انور علي خان هم خبرې وکړې، ډاکټر صاحب هم خبرې وکړې. که موږ وګورو نو دا موجوده سلیکټډ حکومت چې کله وجود کې راغی، موږ د هغه وخت نه دا حکومت نه ومنلي، او موږ دا ویل چې دا سلیکټډ حکومت دی او دوی د خلکو مسایل نشي حل کولی. نن 2.5 کاله تیر شو، او په دې 2.5 کاله کې کومې وعدې چې دوی کړې وې، کومو خبرو باندې چې دوی ووټ غوښتي وو، کوم خبرې چې دوی قوم ته دوی مخامخ ایښې وې، نن په هغې باندې یو باندې عمل نه دی شوی. دوی وې چې موږ به 1 کروڑ نوکرۍ ورکوو، دوی وې چې 50 لکه کورونه به موږ جوړو، دوی وې چې موږ په نوې پاکستان به جوړو به، دوی وې چې موږ به د مدینې د ریاست بنیاد به ایږدو به. نن 2.5 کاله پسته موږ د عمران خان نه دا تپوس کوو چې هغه وعدې، هغه خبرې ستا چېرته لاړې. نن هم چې هغه پاسي نو هر څه وایي چې دا نن چې څه مشکلات دي، وایي چې دا د تېرو حکومتونو د وجې نه، د تېرو حکمرانانو د غلطو پالیسو د وجې نه دا نن حالات موجود دي. نن ته موږ دا سوال کوو چې 2.5 کاله تیر شو، اوس خو ستا حکومت دی، ستا پالیسۍ دي، مرکز کې ستا حکومت دی، صوبې کې ستا حکومت دی، مکمل اختیار ستا دی، او ته دا دنګ وې چې هغه نور خلک هم تا سره په یو پیج باندې ولاړ دي، نو بیا ستا مخامخ ستر کاوټ دی چې تا اوس پرې خپل پروګرام ته، خپل وعدو ته عملي جامه ورنه کړه. په دې 2.5 کاله کې موږ د ده هغه 1 کروڑ نوکرۍ خو ونه کتلې، 50 لکه کوره خو هم ونه کتل، خو ریکارډ ګراني مو کتله، او داسې ګراني مو کتله چې هغې هر یو کور، هر یو کس یې متاثره کړی دی. مخکې به ګراني راتله، خو یو نرخ به مقرر شو، خلکو ته به پته وه چې یاره 19 روپۍ ګران شو، دارونه 10 روپۍ ګران شو، هر چا به د هغې مطابق خپل حساب کتاب به کو، د هغې لپاره به طریقه کار چلو. نن خو داسې حالات دي، او د دې موجوده حکومت د پالیسو په نتیجه کې چې نن کم قیمت باندې اوړه واخلم، سبا راته په هغې قیمت باندې اوړه نه ملاوېږي. نن چې په کم قیمت باندې چیني واخلم، سبا راته په هغې قیمت باندې چیني نه ملاوېږي. نن چې په کم قیمت باندې دوايي واخلم، سبا راته په هغې قیمت باندې دوايي نه ملاوېږي. سړی په دې نه پوهېږي چې دا ګراني به ودرېږي کوم ځای کې.
کم ځای کې به دا طریقه دا به کم ځای کې دغه کېږي به څنګه به دا غریبانان چې دي 2 وخت روټۍ په خپل بچو له څنګه پیدا کوي به په دې باندې سړی حیران دی او هر یو کس په خپل ځای باندې ورته حیران ناست دی. بیا دغه شانتي چې وګورو نو بل خواته زه به وایي چې احتساب به کوو به هغه احتساب هغه ناره به همداسې دغه پاتې شوه چې صرف د اپوزیشن د باور لپاره خو استعمالېږي خو چې نن زیاتتر چې کوم ته وایي چې زه به د مافیا اصطلاح اچوم هغې کې خو چې کوم ریپورټ راځي نو د ده ارد ګرد چې کوم خلک ولاړ دي هغه چې دی ګس لاسته او ښي لاسته چې کوم خلک دي هغې نومونه پای کې راځي د هغوی خلاف خو مونږ ونه کتل چې دوی څه کاروایي وکړه. نن که مونږ وګورو نو دې حکومت سره هغه جواز اوس ختم شوی دی چې په هغې باندې دوی څه دغه دا حکومت څنګه جاري وساتي. نن د خلکو تمې دوی نه ختمې شوي دي. همدغه وجه ده چې مونږ دغه سلیکټرانو ته هم وایو چې نور دا قوم دې ته تیار نه دی چې په دې قوم باندې نورې تجربې وشي او نور دې ته تیار نه دي چې داسې حکومت چې په هغې کې د عوامو رایې نه وي د عوامو د حقوقو تحفظ نه وي عوامو د مشکلاتو حل نه وي هغې ته نور مونږ تیار نه یو. نن که مونږ وګورو نو په دې زمونږ صوبه کې د دې پی ټي آی 19 کاله وشو 15 کاله خو دوی دا شور کو چې یاره مرکزي حکومت ته بل چا دی مونږ څه کولی نه شو. اوس خو هغه رکاوټ هم لرې شو. نن زه دې په دې شانګله کې ناست دا تپوس کومه چې بهی وزیر اعلی د سوات دی د ملکان ډیویژن دی وزیر کمیونیکیشن وفاقي چې دی هغه د سوات دی د ملکان ډیویژن سره تعلق ساتي د شانګلې وزیر صاحب په کابینې کې ناست دی نو بیا د بیشام نه واخله خواځه خیله پورې چې کوم ایکسپریس وی ده هغه ولې د حکومت د ای ډي پي نه لرې کړې شوه هغه ولې نامنظوره کړې شوه هغه ولې وباسلې شوه. د دې جواب دا قوم غواړي تاسې تپوس کول غواړي چې تاسو دې شانګلې له به څه جواب ورکوئ د شانګلې خلکو له به څه جواب ورکوئ. نن د شانګلې خلک دا هم تپوس کوي چې خان خوړ خو جوړ شو کروڑه خو جوړه شوه 85 میګاواټ بجلی چې ده هغه خو نیشنل ګریډ له ورکړی شوه خو د ریزي عام خلکو ته څه فایده راورسېده. آیا د ریزي خلکو ته بجلی په کم قیمت میلاو شوه؟ آیا هغه نور هر څه پرېږدی لوډ شیډینګ کې کمې راغې او که نه؟ نو بیا په داسې دغه باندې مونږ څه وکړو چې د هغې فایده زمونږ عامو خلکو ته رونه رسي. خان خوړ چې کله زمونږ ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور شروع کولو نو هغه په دې سوچ باندې کو چې د دې عام خلکو ته به د دې فایده رسي د دې عام خلکو ته به روزګار به ملاویږي چې د شانګلې خلک چې دی چې ځي مزدوري کوي په سیند کې په نور لرې ځایونو کې کوي نو د هغې نه به دا بهتري چې خپل کور کې ورته روزګار میلاو شي نو دا به بهتري پکار دا وه چې دا بجلي دې لپاره استعمال شوې وي چې د دې خلکو ته روزګار پکې میلاو شوی وي داسې کاروبار شروع شوی وي داسې کارخانې دلته کې لګېدلې وي داسې نور دغه شوي وي چې هغې طرف ته توجه ورکړی شوې خو ډېر افسوس سره زه دا وایم چې د شانګلې خلکو ته فایده نه رسېدلې. نن د پی ټي آی حکومت ته مونږ دا هم تپوس کوو چې تاسو خو وې چې مونږ هیلث ایمرجنسي لګولې ده چې کله دوی د هیلث ایمرجنسي اعلان وکړو زمونږ دا خیال شو چې کوم ځای کې اسپتال نه هلته به اسپتال جوړ شي چې کوم ځای کې اسپتال شته هغې کې که ډاکټر نه وي ډاکټر به پکې ضرور موجود وي. نن چې مونږ د شانګلې ډسټرکټ هیډکواټر اسپتال ته لاړ شو مریض پیوسو اول خو په ډېره په ګرانه هلته ورسو چې مریض هلته ورسو نو ډاکټر راته وایي چې داسې سوات ته بوځئ ریفر ټو سوات دلته کې مونږ علاج نشو کولی نو داسې ډسټرکټ هیډکواټر اسپتال باندې مونږ څه وکړو داسې هیلث ایمرجنسي باندې مونږ څه وکړو. باندې مخکې الوري روډ دلته کې د کټ کاډو خبره وکړم دا یو اهم مسله ده او د دې حل پکار دی د دې خلکو روزګارو سره تړلی شوی دی. زمونږ مشر چې کله وزیر داخله و هغه وخت کې دا خبره راوچته شوې وه هغه وخت کې دا ووې چې بهی دا خلک چې دي دا د دهشتګردۍ ښکار شوي دي دوی ډېرې سختې کتلې دي
पकार दी چې تاسو کېنه او ډېر کم قیمت باندې دوی له دا مسله حل کې پرمننٹ بیسس باندې حل کې او دې باندې ټیکس باندې کوي او دوی ته دا کم ګاډي چې راغلي چې دوی ته پرېږده د هغې نه پسته و بیا نور ورته وګوري په هغې باندې هغه شانتې عمل ونه شو نن هغه مسله همغه شانتې موجود ده مونږ تاسو ته تسلي راکوو چې دې لپاره به مونږ تاسو لپاره به اواز وکړو نن همدغه وجه ده چې پښتنو کې مایوسي ده یو طرف ته چې مونږ وګورو نو زموږ سره وسایل شته بجلی ارزانه پیدا کوو تیل زموږ صوبې کې شته ګیس زموږ صوبې کې شته خو د هغې فایده چې ډېر نور خلک اوچتوي بل خواته حکمرانان داسې راغلي دي چې هغوی زموږ په مسایلو باندې پوهېږي نه هغوی نه زموږ مسایل حل کول غواړي او نه په هغې باندې توجه ورکول غواړي وزیر اعظم صاحب نه چې اوس هم تپوس وکړې وایي چې ګراني شته وایي یاره وایي دا اپوزیشن شور کوي نور ګراني ماني داسې نشته او ملک حالات ډېر ښه شوي دي زه تاسو نه تپوس کوم ګراني شتې ټول متاثره کړې او که نه دا خبره پکار چې دا وزیر اعظم صاحب یې ووري چې دلته کې راشي او دلته کې دې دولت کې کې د دې غریبانو نه تپوس وکړي نو هله به درته احساس وشي چې دا غریبانان نه څه نه تېرېږي همدغه وجه ده چې ټولو سیاسي پارټو د پاکستان ډیموکراټک موومنټ په نوم باندې یو اتحاد جوړ کړی دی او دا یو تحریک هم شروع کړی دی چې مونږ به هغې پورې پارام نه کینو څو پورې چې دا حکومت هم چې دی دا لرې کړی نه او د عوامو د منشا او د عوامو د مرضۍ مطابق حکومت هم نه راوستی چې هغې کې د عوامو د مسایلو حل وي د قانون او د آئین مطابق حکومت چلېدو والا حکومت وي هغه څو پورې چې نه راغلی د مسایل حل کېدی نه شي دغې لپاره مونږ جدوجہد شروع کړی په دې کې به تمه کوو چې تاسو به مونږ سره مرسته کوئ دا تاسو ته زه تسلي راکوم چې دا ضلع ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو په دې سوچ سره جوړه کړې وه چې د شانګلې خلکو ته سهولت ورسي د شانګلې غریبانان چې دی چې هغوی سوات ته نه ځي بل ځای ته نه ځي د مسایلو حل چې دی په خپل ځای کې په خپل کور کې ورته مسایل حل کېږي خو چې نن موږ ګورو ضلع خو جوړه شوه په کاغذونو کې ضلع جوړه شوه ډي سي خو راغې نور عمله خو راله خو خلکو ته هغه فایده لا نه رسېدلې په دې دوران کې نور حکومتونه هم راغلل ډېر خلک چې دی د وزیر اعظم مشیران هم پاتې شو ایم ایل اے ګان هم پاتې شو د دې ځینې وزیران هم پاتې شو حکومتونه هم تېر شو په هغوی دې طرف ته توجه ورنه کړه مونږ اوس راغلي یو او ای د اوربند خلکو ای زما د شانګلې مشرانو ای زما د شانګلې ځوانانو تاسو په خپله په دې باندې سوچ وکړئ ستاسو د مسلو چې کله هم راغلي دي نو هغه یا د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو حل کړي دي یا د هغوی نه پسته جناب آفتاب احمد خان شیرپو حل کړي دي نن زه مونږ تاسو ته دا ویل غواړو چې راپاسئ بیا راځئ چې خپل اتفاق و اتحاد قایم کړو راشئ د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو لاس مضبوط کړئ نو زه تاسو له دا تسلي راکوم چې انشاءالله ضلع مو هغه جوړه کړې ده سهولتونه به هغه راولي انشاءالله ستاسو مسایل به عزتمندو د انور علي خان ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې په دې لنډ تنګ وخت کې زموږ کوم استقبال هم وکړو کومې مینې اظهار هم وکړو انشاءالله زه به بار بار راځم ستاسو د خدمت لپاره ستاسو د مسایلو د حل لپاره به هر وخت کې حاضر به یو نن چې کوم موږ سره ځوانان شامل شو نور مشران شامل شو د هغوی ټول هم چې دی زه ډېر زیات مشکور یم او د هغوی د هرکلۍ هم وایو او انشاءالله دا زما تمه ده چې دلته به زر تاسو تنظیم سازي به کوئ به او دا سلسله به مخکې روانه به زه د میډیا د ملګرو هم ډېر زیات مشکور یم چې هغوی هم رالل د پریس میډیا ټول ملګرو مشکور یم چې رالل او دلته کې موږ سره دغه شو د انتظامیې هم ډېر زیات مشکور یم موږ خپل د پولیس عملې هم ډېر شکریه ادا کوو چې هغوی له تکلیف ورکړی دی خو دا ضروري وه چې موږ دلته کې راشو د خپل د دې مشرانو د خپل د دې وروڼو غم وورو د دوی مشکلات وورو او دوی ته دا تسلي ورکړو چې موږ دوی سره ولاړ یو او انشاءالله دا تاسو سره لوس کوو چې څنګه چې شهید وطن حیات محمد خان شیرپو د دې قوم سره لوس کړو چې سر به ورکړمه خو د قوم نه به رسټو کېږم نه وینې توی کړه خپله خو د قوم نه رسټو نه شو موږ هم تاسو سره دا لوس کوو چې راپاسئ انشاءالله تاسو لپاره به جدوجہد کوو او که ضرورت راغی د وینې قرباني به ورکوو